دا زموږ عمران رور دی او دا چې دی د ایران نه راغلی دی او دا پېښور کې پاتې کېږي. نو راځه دنه تاسو ته معلومات اخلو چې دا څنګه د دلته وخت تېرېږي او څنګه راغلی په دې سختو لارو. چې تپوس ته وکول خو خپل دغه وکړه. السلام علیکم ورور جانه. بس کیسه بس دکه ده که نه، به دا سختې د ځوانانو دپاره دي، پوه چې دا سختې پکې به راځي. مخکې سختې دي بیا مخکې راحت دی را پاسه که نه. بس خبره دي چې دا مشکلات مونږ تېر کړي دي په ځان باندې او په دې لارو باندې راغلو. بس الله پاک ډېر شکر دی، شکر گزار یو. اور دې ټایم زه یم ډېر سخت بیمار یم، بیا هم الله پاک ډېر شکر گزار یم، هر څه ماته موجود دی. بس ډاکټر بس دا مشکل لرم ډاکټر نشته دلته. ښه ډاکټر دې لپاره نشته، مونږ یا بانجیانو پوه شئ، یا بانجیانو لپاره دلته ترکیه کې. یابانجیان مطلب منه پاسپورټ نه لري، کیملیک نه لري، بارډر راغلی، بارډر باندې مونږ راغلي یو. اور څه نوم دی دې سمه ډاکټر ته لاړ شو، هغه مونږ نه غواړي کیملیک. اوس زه تللی یم دا دوایانې تاسو ته ښیم. دا ماته یو هلک راولېږل، وایي دا ځان ته واخله. ما له سیده زه اوس هلته لاړم سټور ته، ما ویلې دا ماته دا دوایي راکړئ. وایي دې دپاره څه چیټ راوړه، څه کاغذ راوړه. ما ویلې څه ماته کاغذ نه دي راکړی؟ وایي نشته. بس بیا دوباره ولې تاسو هسپتال ته نه یو تللي؟ والله هسپتال کې نه اخلي مونږ، کیملیک نه لرو، پاسپورټ نه لرو، دې د وجې بس مونږ نه اخلي. دا تاسو په ترکیه کې د کوم ځای کې؟ مونږ اوس دې ټایم زه اکثرۍ کې پاتې کېږم فلحال. اور بس راغلیو سختې تېرې کړي دي، بس ناستې پکې پیسې ګټو. بس ناستې څومره ټایم وشو داسې پاکستان زما تقریبا الله مې غاړه نه بندي، دا 2 کاله خو برابرېږي. د 2 کالو کې څنګه رونه یادېږي نه؟ والله بس دا خو یادېږي، بس انسان مجبوري که نه، بس هغه مجبوري بس داسې کې که نه، بس زړه نه سړی مات کړي دننه نه. نور دلته څوک ملګري شته، خپلوان دې شته دی؟ والله خپلوان مې نشته، ملګري مې ډېر دي. بس داسې وخت نه لرو چې هله مونږ ټایم ورکړو. بس سهار کار ته لاړ شو او ماښام کور ته راشو. اور نن 4مه ورځ زما چوټي کړې ده، اور داسې ما پسې رنګونه کوي راشه راشه. ما له زه ټیک نه یم، څنګه تاله درشم. اور ترکیان داسې خلک دي که نه، هغه دا نه وایي ته مرې یا ژوندی هر څنګه مونږ له کار به کړي. هغه وایي هغه دا مقصد نه لري، هغه وایي ته خپل پیسې اخله او مونږ له کار کوه. نه چې اکثر وایي چې پاکستان او ترکیه دوست ور دا مړه هسې بس یو افا ده. بس عمران خان هلته ناست دی وروره، بس دلته لایکونه ورکوي دی طیب اردګان له، بس غاړې چپې مپې ترې اخلي. بس دلته بس دا حل دی ټوله. مونږ غریبانان پکې غر کو پارک یو. بس نور تاسو کوئ، بس تاسو سره څوک هلکان تعاون کوي دلته؟ دا څومره خلکه څومره عوام دا زما ویډیو ګوري، پوه شئ، مهرباني وکئ که نه، په پاسپورټ په ویزا باندې راشي. د کچاک لارو باندې مه راځي، هسې خوشي غول دي هسې خوشي. دا خلک ناست دي دلته ټیک ټاک جوړ کړي، بس دا شي هغه دی، بس ښایسته ښایسته هر شیونه باندې دا وګوره ما اچولي دي وروره. دا ګټو ور اچوم، دا نشته وروره، نشته، هر څه شته دلته وروره، هر څه شته. دا پاکستان کې هم ته کولی شي، دا مونږ سره مازغه نشته. بس پام کوئ. نو تاسو د ایران په لارې چې راغلي وو، تاسو یېرېدلي نه وو چې موږ اکثره اورو په ایران لاره کې چې دی هغه فوجیان چې ډېر ویشتل هم کوي، نو په دې باره کې دا رښتیا دي دروغ دي؟ دا حمزه وروره دا خو ما ته څنګه زه انټر شوم هلته به مونږ 2 ډزې مو شو، هوایي فایرنګ هم وشو. مونږ ټول ویرېدو، تقریبا ډله وه زمونږ 1.5 کسانو 200 کسانو ډله وه. مونږ ټول ګبراو شو، پکې منځ کې جنکې دا ماشومان هر څنګه قسمه خلک دي پکې. بس هر څوک خپل ځان سیټ ته کوي. بس بس 2 ورځې بارډر باندې ما سختې تېرې کړي دي، تش باران و داسې باران و که نه شدید باران و. بس دا د خپلوانو ته دا ووایي چې تاسو په پېښور نه د ترکیې پورې څو ورځو کې راورسېدئ، او څومره خرچه دې راغله، او څومره چې دې وخت ضایع کړو او ځان دې خوږ کړو. ملګري څنګه دي؟ هغه ملګري چې کوم چې په لاره درته راوتي ول یو ځای، هغه ملګري دې چیرې دي؟ هغه کوم یو ملګري ما سره راوتي و، هغه نن دې ټایم کې څوک فرانسه کې پراته دي، څوک بلجیم کې پراته دي، څوک جرمني کې پراته. حالانکه 3 ملګري مې دي کوم یو ګډ ما سره یو بس کې یو کور نه راوتي وم، یو حجرې نه، هغه نن فرانسه بلجیم کې پراته دي، زه پکې دې ترکیه کې پروت یم. وجه دا ده پیسو وجه ده. پیسه چې که نن سبا اړ یو کار چې کې که نه پیسه در سره جیب کې که نه
کامیاب نو تاسو ته چا ویلي نه ول تاسو ته چا نه ویلي چې ته په ویزه لاړ شه ترکیې ته هغه ټیم موږ سره دومره سوچ نه و که نه بس موږ ویل به ترکیه ته راځه مړه ورځه پې پوه شو ترکیه ده بس مزې دي اوس هم دا خلک را روان دي اکثر دا د دې باره کې څه خیال دی لکه هم د څه مشوره ورکول غواړي د دې باره کې دا مشوره ورکول غواړم که نه بس مهرباني وکړئ ویزه باندې راځئ ښه ښایسته خپل ژوند هغه کوئ پوه شو څه مشکل نشته دا تاسو په کچاک لارو باندې راځئ اوس دې ټیم چې ریټ دی که نه دې ټیم 2.5 لکه 3 لکه دا تاسو دا ورکوئ دا په ویزه باندې پاسپورټ هر یو شي سره ټیکټ هر یو شي سره 3 لک روپۍ ستاسو دا خرچه راځي زه څه ټیم چې راغلی وم هغه ټیم 31 ما ورکړی اوس ریټونه های دي ډېر های دي اوس او د مرګ خطر هم ده مرګ سره په خپله لوبې کول دي بس نو بس بلې ویډیو دپاره تاسو نه امید غواړم بل ویډیو ته انتظار کوئ په مخه مخه شه وعلیکم السلام دا زمونږ عمران ورو بس الله دې خوشحاله ساته او د خلکو تاسو ته بس دواګانو درخواست دی او تاسو چې دی که نه دغه چې دا مدثر رور دی د لپاره دوا کوئ او د چینل لایک کوئ او سبسکرایب کوئ او نور ملګرو سره هم شیر کوئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.